سمسور دی پرات لو سټول جهان رسول الله د حسن د هر وخت پورې باران رسول الله. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. عبدالمتین سلامونه را لیږلي او د سلام نه یې وروسته لیکلي چې زه یوه پوښتنه لرم. پوښتنه مې دا ده چې په پیچکاري سره روژه ماتیږي که نه ماتیږي، دا پیچکاري که د رګ وي او که د غوښې وي. د فقهاو کرامو د عبارتونو څخه داسې څرګندیږي چې مطلق د یو شي او یا د هغه د اثراتو تر بدنه پورې رسیدل دا د روژې ماتونکي نه دي، بلکې دا په هغه وخت کې د روژې ماتونکي ګرځي چې کله په معتادو ذرایعو سره بدن ته د نس د خوا څخه یا د دماغ د خوا څخه داخل شي. د جدیدو تحقیقاتو په رڼا کې د ستنې اثرات تر دماغه پورې یا تر معدې پورې نه رسیږي، بلکې دا په رګونو کې حلول کوي او بدن ته د راحت رسولو ذریعه جوړیږي. نو ځکه په پیچکاري سره روژه نه ماتیږي، او چونکه دا علت په هر ډول ستنې کې موجود دی، نو که هغه ستنه یا پیچکاري د رګ وي او که د غوښې وي په دې سره روژه نه ماتیږي. لکه د تندې په وخت کې د مساماتو په ذریعه د برودت او یخوالي حاصلول د روژې ماتونکي نه دي. د روژې په مبارکه میاشت کې لامبي، نو د مساماتو په ذریعه سره ستا بدن ته برودت او یخوالی حاصلیږي، په دې باندې روژه نه ماتیږي. نو همدارنګه د پیچکاري په تطبیق سره هم روژه نه ماتیږي، که هغه پیچکاري د رګ وي او که د غوښې وي. البته تر خپله وسه پورې د روژې په حالت کې د رګ د پیچکاري د لګولو څخه باید پرهیز وشي، او که ضرورت وي نو بیا روژې ته کم نقصان نه رسیږي. هندیه په لومړني جلد کې په 203 صفحه کې کتاب الصوم کې په 4 باب کې لیکي: ومن اغتسل فی ماء وجد برده فی باطنه لا یفطر. که چا د روژې په مبارکه میاشت کې په اوبو کې ولمبلي او د دې اوبو یخوالی په خپل بدن کې او په خپل باطن کې بیا موند، لا یفطر، روژه نه ده ماته، روژې ته کوم نقصان نه رسیږي. همدارنګه بحر رایق په 2 جلد کې په 209 صفحه کې باب ما یفسد الصوم و ما لا یفسدو کې لیکي: وفي التحقیق ان بین الجوفین منفذا اصلیا فما وصل الى جوف الرأس يصل الى جوف البطن. او حواله ورکوي په نهایی او بدایي باندې: ولهذا لو استعت لیلا ووصل الى الرأس ثم خرج نهارا لا يفسد كما قدمناه، وعلله في البضائع بأنه لما خرج علم أنه لم يصل إلى الجوف أو لم يستقر فيه. حاصل دا دی چې د دواړو جوفینو ترمنځ یو اصلي منفذ شته، یوه لاره شته. نو هغه چې جوف د رأس ته رسیږي هغه جوف د بدن ته هم رسیږي. نو د ستنې اثرات تر معدې پورې او تر دماغه پورې نه رسیږي، بلکې دا په رګونو کې حلول کوي او بدن ته د راحت د رسولو ذریعه جوړیږي. نو د پیچکاري په تطبیق باندې که هغه د رګ وي او که هغه د غوښې وي روژه نه ماتیږي، خو غوره او بهتره دا ده چې د رګ پیچکاري د روژه ماتې نه وروسته تطبیق شي، او که ضرورت و د روژه ماتې نه مخکې تطبیق کړه، روژې ته مشکل نشته. سبحان لره تقول بلا كيف بدل پاک سبحان لره تمو خیرن زړونه کړه صفا در رمضان نشتی ډیر وخت انتظار و مرحبا در رمضان نشتی
د زړونو راویش بیا د رمضان میاشتې ډېر وخت انتظار و مرحبا د رمضان میاشتې کړم امید د زړونو راویش بیا